پینزکم اتیا کالو شو مونږ ته نه څوک پښتانه وایي، نه راته څوک مسلمانان وایي، نه راته څوک پاکستانیان وایي. زمونږ نه هر څه اغوستي دي، زمونږ نه خپلې اوبه اغوستي دي. اوبه زمونږ دي، اباسین دی، د کابل سین دی، د سوات سین دی. په دې د ټول پنجاب غنم کیږي، کله راباندې کلاو تي او کله راباندې آزاد کړي. و نیم زره میګاواټه بجلی مونږ د ورځې پیدا کوو او د اوبو نه یې پیدا کوو. په ټوله دنیا کې بجلی د پټرول او د ډیزلو نه پیدا کیږي. مونږ له خدای پاک د غرونو، د سیندونو، د دریابونو وطن راکړی دی. او تاسو پوهه خلک یې چې سیند او غر، دریاب او غرونه چې یو ځای شي نو ابشارونه جوړیږي، او د ابشارونو نه بیا بجلی او رڼاګانې جوړیږي. نو په ټوله دنیا کې خلک بجلی د پټرولو نه او د ډیزلو نه او د ګیسونو نه پیدا کوي. اے پښتنو، زمونږ اوبه بلیږي، زمونږ اوبه بلیږي، زمونږ د اوبو نه بجلی جوړیږي. مونږ په اتیا پیسې یو یونټ جوړو، په کال کې 20 ارب یونټه بجلی مونږ جوړو پښتانه، او په 14 ارب جوړو. که دا بجلی تاسو د پټرول او ډیزلو نه 20 ارب یونټه جوړوي، نو دا په 1500 ارب روپۍ به جوړي. مونږ یې په 14 ارب جوړو. خو د اوسانو رانا وابډاوس لاور ته وړېږه، زمونږ پکې اختیار نشته. تماکو دې ستاسو د عربونو روپو، تماکو فصل نه اوچت کړي زراعت نه. تو بیا کو بورډ اور جوړ کړي، ځکه چې راغې یو ارب او 14 کروڑ روپۍ د کال سنټرل او فیډرل اکسایز ډیوټي ده. پټرول کې سرپلس یې، په ګیس کې سرپلس یې. ستا ټول جنوبي اضلاع، ستا شکردرا، ستا کرک تر هغه وزیرستانه پورې د ګیسونو او د پټرولو نه ډک دی. ستا غرونه دي، ستا ماربل دي، ستا کرومایت دي. خو کارخانې په ټکسلا کې او په پنډۍ کې دي، په بونیر کې او په ممندو کې ماربل او کرومایت. تو کرومایت نه اوسپنه جوړیږي، اوسپنه جوړ. زمونږ غرونه دي اوسپنه غرونه دي، تانبی غرونه دي. مونږ زمرود لرو، مونږ یاقوت لرو. په ټوله دنیا کې جیم سٹونز دي، جیم سٹونز. د ټولې دنیا 30% جیم سٹونز په پاکستان کې پیدا کیږي، او بیا په دغه دوس پاکستان کې دا 30% جیم سکندر په سوات کې او په وزیرستان کې او په کاټلن کې پیدا کیږي. مونږ یې ورکو ټولې دنیا. او بیا مونږ غریبانان یو، بیا مونږ غریبانان یو. نو مونږ به سوچ نه کوو. دا د یونیورسټۍ دا دیوالونه دومره دنګ دي چې زمونږ په دې بچو به اثر نه کیږي. چې مونږ ولې غریبانان یو؟ سیندونه لرو، دریابونه لرو، غرونه لرو، د مضبوطو مټو ځوانان لرو. کراچۍ ابادو، دوبۍ ابادو، اسلام آباد ابادو. د خپل وطن نشو ابادولی، موږ دومره بې خوندې یو. موږ نه پرېږدي په دې خپل وطن کې.